اشنا کور نظم به تاسو اورېدلی وي خو دې کې څه شعرونه داسې دي چې به تاسو نه یې اورېدلي. زه کوشش کوم چې څومره یادېږي نو کتونکو ته یې وایم نورم په پرېوتو دی او هغه د اشنا کور باندې نظم لیکلی دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د اشنا کور دی. د کچه خاورو نه جوړ دی او ځای په ځای په لوګي تور دی. دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د اشنا کور دی. نه جي دا زما د اشنا کور دی. د اشنا کور باندې هغه نظم لیکلی جانان کور نه نو د غرمې دلته اوده وي هم د دې سفر د لاندې اوچې څانګې پې پرتې دي او د کدو بوټې پې خور دی او د منګو کتار ته ګورئ په ګړونج کې چې پراته دي هم په دغه جامو بس کې چې په سرو منګي نه سکور دی کټوی باندې پنغري ده او د لرګي سمسای پکې ده چې نرۍ لوګې تې خیږي لګېدلې پسې اور دی او دا تنور د کوڅې خوا کې واغه ګوټ کې دونکاچه ده دونکاچې سره په خوا کې کشمالو بوټی سمسور دی او د کوهي سره په خوا کې دا زړه ونه د توت ده اوس موسم د پسرلي دی د توتانو پکې زور دی یو خوا اوچ ډکې پراته دي او دا خشاک دي د سېزلو بل خوا شنه ګیا کوري کې چا ټومبلې پکې لور دی او لا خو اوس تنور لمبه شو ډوډۍ وروسته به پخېږي د دیوال په میخ کې ځوان ګوره څومره ښکلی شکور دی او بره چت نه لږ په ښکته او د ډیوټ نه لږ په پورته په دیوال کې یو درې دی یو تالی پکې نسکور دی او د دې کور د ښکلي خلک به څوک څنګه کي د نظره دا امیل د اګو ماتو هغه ښکر په بلای سور دی او په غپ غپې ځان ښکاره که نو ځکه ماتې ډډه وکړه ګنې ټول خلک دا وایي چې خړ سپی د ګیدړ رور دی د کوټې په ګوټ کې ګوره څه په خوند زانګو زانګېږي الله لللوشه څومره خوږ اواز د مور دی او هغه جاله د خسڼو د برګو منځ کې چې ښکاري توتکر کې بهر لاړ دي د بچو یې پکې شور دی په زړه ماته کټوای کې د اورخاړي سره ګلونه ما ګلونه ډېر لیدلي خو د دې اوسن لا نور دی او میخه لنګه شملې ډېرې دي چې کوړې د کوچو ډک دی میخه لنګه شملې ډېرې دي چې کوړې د کوچو ډک دی نن به هلک زما غوړ شي دا د ډېرې مودې سپور دی او کندو ډک دی د دانو نه سګني فصلونه خو کندو ډک دی د دانو نه سګني فصلونه خو اوس چې خپله برخه یوسي که په یار مې د چا پور دی او د اخیرن کور به صادقه تاج محل باندې ور نه کم هغه یار دلته اوسېږي چې زما د زړه ټکور